سمسور دی پرات لوسو ټول جهان رسول الله د حسن د هر وخت پورې باران رسول الله باران رسول الله. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګل رسول سلامونه را لیږلي او د سلام نه وروسته لیکلي دي چې زه یوه پوښتنه لرم. پوښتنه مې دا ده که د یو چا په پښو باندې جرابې وي او د همدغه سړي پایڅې ښکته وي، لمونځ یې صحیح دی که نه دی؟ د بخاري او د مسلم حدیث دی. راوی د حدیث حضرت ابی هریره رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمای ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال لا ينظر الله يوم القيامة إلى من جر إزاره بطرا. ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایی الله تعالی به د قیامت په ورځ هغه بنده ته ونه ګوري، یعنی په نظر د رحمت به ورته ونه ګوري څوک چې خپله لونګ د لویي او غرور په وجه ښکته راکاږي، یعنی خپله جامه دومره اوږده کړي د لویي په وجه چې په ځمکه ورپسې راښکل کیږي. لکه اوس چې موږ وینو د پرتوګ پایڅې دومره ښکته وي چې عین په ځمکه باندې لګیږي او اکثره دا کار د کبر د غرور او د نمایش لپاره کوي. همدارنګه د بخاري حدیث دی. راوی د حدیث بیا هم ابو هریره رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي عن النبي صلی الله علیه وسلم قال ما اسفل من الكعبین من الازار ففي النار. ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې کم لونګ یا پرتوک چې د بجلکو نه لاندې شه دا به په اور کې وي، یعنی د بدن هغه حصه چې د بجلکو نه یا د ګیټو نه لاندې پرتوک باندې څوک پټوي هغې حصې ته به اور رسیږي او دا به په اور باندې سوځل کیږي. همدارنګه د مسلم حدیث دی. راوی د حدیث حضرت ابی ذر رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي عن النبي صلی الله علیه وسلم قال ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. قال فقرأها رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 مرار. قال أبو ذر خابوا وخسروا من هم يا رسول الله؟ قال المصبل والمنان والمنفق سلعته بالحلف الكاذب. حضرت ابو ذر رضی الله تعالی عنه فرمایی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایی 3 کسان دي چې الله تعالی به ورسره د قیامت په ورځ خبرې نه کوي، نه به د رحمت په نظر ورته ګوري او نه به دوی پاک کړي، یعنی ګناه به ورته نه بخي او دوی لپاره به دردناک عذاب وي. حضرت ابو ذر رضی الله تعالی عنه فرمای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم 3 ځله دا کلمات وویل. ابو ذر رضی الله تعالی عنه وفرمایل چې تباه او برباد شو دا څوک دی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم؟ پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل چې په دیو کې یو کس منان دی. منان چاته ویل کیږي؟ هغه چاته ویل کیږي چې چا سره یو نیکی کړی وي او بیا په هر مجلس کې په هغه باندې احسان کوي، هغه ته یادوي. بل په دیو کې مصبل دی او په یو روایت د مسلم کې راځي المصبل ازاره، هغه څوک چې پرتوک د خپلو بجلکو او د خپلو ګیټو نه ښکته ساتي. او دریم په دیو کې هغه دکاندار او تاجر دی چې د دروغو په قسمونو سره خپل سامان او خپل توکي خرڅوي.
نو دا 3 کسان هغه کسان دي چې د قیامت په ورځ به الله دوی سره خبرې هم نه کوي. الله رب العزت به د رحمت په نظر هم دوی ته نه ګوري او د دې ترڅنګ به دوی لپاره دردناک عذاب وي. یو په دیو کې هغه کس دی چې پایڅې د بجلکو نه ښکته وي. برابره خبره ده چې جرابې په پښو وي او که نه وي. دویم په دیو کې منان دی، هغه څوک چې چا سره یې که منیکي کړې وي او بیا په هر مجلس کې ورسره ورباندې احسان کوي چې ما تا سره دا کړي، دا مې کړي یا دا کړي. او دریم په دیو کې هغه دوکاندار دی چې یو مال دوکان ته په 10 روپۍ راوړی، خو چې کله ګیراک او مشتری ورته راشي قسم ورته خوري چې 15 مې اخیستی تر څو چې په هغه بیچاره باندې په 20 روپیو باندې خرڅ کړي. همدارنګه د ابو داود او د نسائی حدیث دی. راوی د حدیث حضرت ابن عمر رضی الله تعالی عنهما دی. هغه فرمایي عن النبي صلی الله علیه وسلم قال الاسبال في الازار والقميص والعمامة من جر شيئا خيلاءه لم ينظر الله إليه يوم القيامة. حضرت ابن عمر رضی الله تعالی عنهما فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي اوږدول په لونګ، قمیص او پټکۍ کې دي. چا چې هم د فخر او لویي په وجه د دې نه یو شی هم په ځان پسې راښکه، نو الله رب العزت به ورته د قیامت په ورځ ونه ګوري. یعنې د رحمت په نظر به الله رب العزت دته ونه ګوري. همدارنګه د مسلم حدیث دی. دا حدیث په ابو داود کې هم موجود دی. راوی د حدیث حضرت ابي هريره رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمای بينما رجل يصلي مسبل إزاره قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم اذهب فتوضأ، فذهب فتوضأ ثم جاء فقال اذهب فتوضأ، فقال له رجل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لك أمرته أن يتوضأ ثم سكت عنه؟ قال إنه كان يصلي وهو مسبل إزاره وإن الله لا يقبل الصلاة رجل مسبل. حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه فرمای چې په داسې حال کې چې یو سړی مونځ کولو او لونګ یې ښکته راښکودی شوی و، نو هغه ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمیل لاړ شه اودس وکړه. نو هغه لاړو اودس یې وکړ، بیا راغ رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا ورته وفرمیل چې لاړ شه اودس وکړه. یو سړي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته عرض وکړ یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ولې ورته د اودس کولو حکم کوي او بیا ترې خاموش؟ دا خبره رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وکړ، بیا خاموش. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته وفرمیل چې دی مونځ کوي او لنګ او لنګ یې ښکته ځوړنده، یعنې لنګ یې ښکته راښکودل شوی دی، او الله رب العزت د هغه سړي مونځ نه قبلوي چې لنګ یې ښکته راښکودی شي یا لنګ یې ځوړند وي. ګورې په حدیث کې څرګنده د وهو مسبل ازاره ټکی راغلی، او ده هم رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلی دی چې وان الله لا يقبل الصلاة رجل مسبل. نو د چا پایڅې چې د پړکیو نه او د بجلکو نه ښکته وي، که د هغه جراب هم په پښو وي هماغه حکم دی، او که جراب یې په پښو هم نه وي هماغه حکم دی. درنو دوستانو، زمونږ د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو زما دیني خپرونې او نور اړین دیني مسایل تاسو ته پر وخت ورسیږي.